جميع ما في بيته لها وإن لم يشهد لها زوجها بذلك. مراد اندار چې د نورمال باندې د پوس دې په مسوک تعرض وکړي چې په دې کور کې سیمه لاټون ندي نو دا وصیت رافع د حدیث شروع په مرز موت کې کړو مرز وفات کې کړو نو مرز وفات کې چې اقرار کې دی چې دا جائز ده. وقال حسن حسين رسول الله إذا قال الملوك عند الموت وغلام المكر فيها كنت عاقبتك الجازة ما تزاد والمكي فوصلي هذا الجازة وصية نافذ وثم زادي ليش. وقال الشعبي إذا قالت المرأة عند موتها لو زرع المرء وفي جنة زوجي خزاني وقبضت منه جازة خاون ما تتكلم بالمهر كرد ما قبض كرد سد ما حق ما كرد جازة المرء فلي وقت بدي خراج اسكي. الإمام بخاري دليل غرض يقول غرض رد کا احناف باندې چې دا ټول ثابت وغواړي چې ولا ټول امت په احناف باندې وفات کې وصیتونه کړي دا نافذ شو. وقال بعض الناس واحناف چې یا وایي حنفیه چې لا يجوز اقراره مرض وفات کې د مړي اقرار لکه د فلان مرض د مرض وفات کې دی د اقرار جایز لري د زوج ظن به د ورثه لکه د وارثانو بدګماني پیدا شي چې اوس پورې د ونې نوې جمع باندې د بره پیسې اوس چې کومې مرض وفات کېږي دا خو زمونږ چې کومې میراث نه خرابه او کمه نو اول وی چې مرض وفات کې چې کومې دا د اقرار جایز لري په الناس وایي احناف وایي ثم استحسن علیه والبخاري چې دا احناف بیا مستحسن ګڼل دي فقال وی يجوز إقراره بالوديعة والبضاعة والمضاربة. والإقرار بالوديعة أكثر جائز سكناني سري ما سر دمر أمانة حوض مرض وفات كوي ودا إقرار جائز له. والبضاعة إذا السامان رسل حوض لا إقرار جائز له. والمضاربة إذا نسل مضاربة لا إقرار سكني جائز له. یو طرف دوی چې اقرار د فرض باندې جایز نه دی او بل طرف دوی چې ما سره دا امانت خو دا فلاني امانت دا ډول ورکې دا فلاني سامان کې دا مضاربت باندې دا برابر ورکې نو دوه خبرې کوي لکه امام بخاري لږي او امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په دوه خبرو کې تناقض پیدا کوي بل نه ذکر کړی چې مناقض حيث الجوز اقرار الورث بالواسطه الوديعه بمجرد الاستحسان من غير دليل. الاستحسان بطور استحسان دلیل کی پیش کرے جواب بسیری سو مرد علیہ میں انہو سور ظن بھی وبین اللہ بیاوی جلدہ بدزنی دا اور سوی ظن بھی بدزنی و پیدا شیدہ چکم دے وارثانو کہ وہ سبور اقرار نہ کرے پیسو چکم دے مرد وفات کی شروع پر اقرار کی جاوز مندر میراث کا نقصان رسئی بدگمانی و پیدا شد وارثانو نو وقت قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایاکم والظن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ ظن ظن بچ لے فإن الظن اکذب الحدیث ظن چکن لذا اکذب الحدیث ولا يحل مال المسلمین لقول نبی صلی اللہ علیہ وسلم آیت المنافق اذا احتمل خانا خیانت بن کے وقال اللہ عز وجل لا يملك من تؤدى الامانات الى اهلها فلم يخص وارث ولا غيره فيه. ولكن هنا وارث خاص كده هنا غير وفيه عبد الله بن عمرو المشرك الأغنهم يدرأت شكل على عدده. برکہ دین جواب کرنے سے علامہ عیوانی کہ لم يعلم حنفیت رحمہ اللہ علیہ جواب اقرار ماضی بهذه العبارة بل لأنه ضرر ببقية الورثة دا دیو جنن چې د دې د بزنی پیدائش د وارثانو بزنی او پیدائش د سړي باندې جوړ سپورې چې کوم دی اقرار نه کوي سره اقرار کوي د ضرور په دې مرز وفات کې دا هم ضرر راکړي دا کوي نو بدګماني په دې باندې پیدائش نو علامه علی چې دا بدګماني د پوسره حنا په دې لپاره علت نه لري چې بدګماني پیدائش بلکہ عبارت دے طریقے سے کہ اندر ضرر بقیت الورثہ دا خو ضرر خامخا لیکن باقی وارثان لپاره ضرر دی موالک دا شان چې کوم دی هغه دی
Kiraji kuli baki lagada pana chicken yaga zarar kudyam le deva jana chicken girada aga da kiri nisha barhal da atlishi zaram baki warisan chicken mahfuz. وبه قال حدثنا سليمان بن داود أبو الربيع قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا نافع بن مالك بن أبي عامر أبو سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال آية المنافق ثلاث إذا حدث كذب وإذا اؤتمن قال وإذا وعد أخلفا. باب تأويل قوله من بعد وصية يوصى بها أو دين. ويذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى بالدين قبل الوصية وقوله عز وجل إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وأداء الأمانة أحق من تطوع الوصية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا صدقة إلا عن ظهر غنى. وقال ابن عباس رضي الله عنهما لا يوصي العبد إلا بإذن أهله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم العبد راع في مال سيده. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي عن الزهري عن سعيد بن المسيب وعروة بن الزبير أن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم قال لي يا حكيم إن هذا المال خضر حر فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه وكان كالذي يأكل ولا يشبع واليد العليا خير من اليد السفلى. قال حكيم فقلت يا رسول الله والذي بعثك بالحق لا أزرع أحدا بعدك شيئا حتى أفارق الدنيا. وكان أبو بكر يدعو حكيما ليعطيه العطاء فيأبى أن يقبل منه شيئا ثم إن عمر دعاه ليعطيه فأبى أن يقبله وقال يا معشر المسلمين إني أعرض عليه حقه الذي قسم الله له من هذا الفيء فيأبى أن يأخذه. فلم يزرع حكيم أحدا من الناس بعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى توفي. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كلكم راع ومسؤول عن رعيته فالإمام راع ومسؤول عن رعيته والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته والمرأة في بيت زوجها راعية ومسؤولة عن رعيتها والخادم في مال سيده راع ومسؤول عن رعيته. قال وحسبت أن قد قال والرجل راع في مال أبيه. باب إذا وقف أو أوصى بأقاربه ومن